السلام علیکم ملګرو. دا په خانوځۍ کې موږ ته د سون حلوا د تیاري طریقه کار در ښکاره کوو. دا په خانوځۍ بازار کې د کاري مطیع الله صاحب زوی حفیظ الرحمن مولوي حفیظ الرحمن صاحب پخوي، نو په ډېر ښایسته انداز ډېره صفا ډېر ښایسته یې جوړوي. دغه ویډیو له موږ سره وګورئ، د دغې حلوا طریقه کار به هم ته یې وګورئ چې دا څنګه پخیږي او دا یې څه ته راښایسته په ښایسته انداز صفا پخوي، دغه به هم ته یې ووینئ. نو اوس موږ دغه ویډیو ته یې درته ښکاره کوو، دغه حلوا به ته یې وګورئ. زه هر چا ته وایم زه خپله ځینې وړمه له ده، زه څو واره مې ځینې وړي ده چې ښه حلوا ده، ته یې واره ټرای کړئ، ویې ګورئ، انشاءالله خوند به پرې واخلئ. وانه یې خاص اجزا په دا کې نشته، بس په دا کې غټ دغه چې دی هغه د شیدو دی. شیدو دی؟ بس میده او دلیا غنم ورته ویل کېږي، هغه سره مکس بس پخو شیدو ته ورلوږي، بس بیا شیدې ورته پټاوږي، بس بیا اور غواړي تقریبا 3 ګنټې 3.5 ګنټې ټایم طلب شوي و. په دا کې خاص استازي نشته، بیا په خپل د لاس غوړي و. نو اول چل چې ته دا تیاری اول چل ته څه شي کې اچ اول شیدې شو شیدې شوي جی بیا د شیدو بعد شیدې وایشي، بیا په شیدو کې د دلیا او میده ورته مکس کو. دلیا او میده جی بس بیا چې هغه مکس وله بس بیا به هغه شیدو ته ور واچوې. بیا چې کله شیدې جوش وکړي بیا به داسې چمچه کې وایي چې د دلیا او غنم لاندې ونه لګېږي. صحیح. نو بیا چې کله دغه سلو شیدې راوایشېدلې بیا شیدې ورته پټاوږي، په ټاټري باندې هم پټاوږي، په جوور لیمو باندې هم پټاوږي، په لیمو باندې هم پټاوږي. صحیح. بس هغه ورته پټاو کړې بس بیا به کراري بیا به په مړ اور باندې بس کراري په مړ اور باندې به سوکه سوکه خپلې اوبه وچي چې کله فل اوبه وچکي بیا پر 15 کیلو باندې تقریبا 3 پاوه بره ورلوږي او 400 د مزیداره پخوله دا ډرای فروټ ورلوږي. موږ خو فلحال خالي کاجو نه ورچو، پسته و بادام و جوز دغه درې شیان ورچو، لاچي ورچو. بس په اخر ټیم کې بیا دې لږ ښه د لاس غوړي ورچو. زه کور د ودان خانوزی की बर्फबारी और सोन हलवा का मज़ा.